ډیر زیاته مننه زه خو حیران شوم چې ما یو لیک کړی وو د فیسبوک دپاره و هغه ما داسې کړی وو چې په مردان کې یو ملګري کتاب لیکلی وو زما خیال دی پښتو ادب کې سرفي او ترجمې دغسې څه یو نوم وو هغې کې یو ځای کې ما چې کتاب کله کته ومې کته نو ما په بیا تبصره لیکله په هغې کې یو ځای کې لکه داسې څو ډېرې خبرې وې چې د اعتراض وو په هغه ما زما نیوکې کړې وې په هغې کې یو وړه شان نیوکه دا هم وه چې د صاحب شاه صابر شه په هغې کې یو شعر لیکلی وو چې غر د پیریانو ښاپېرۍ د تورغان ورسي زمونږ د مینې پیسه سر وکړي چې سر ته رسي بیا هغه ورپسې لیکلی وو چې د دې شعر نه اسرارتل شعرونه پټ کړي دي او دغه شروع کړو چې ما چې وکتل نو ما ته یکدم د دې دا خو ډېر زیات مشهور غزل دی چې راشد خټک هم دې شعرونه وویل نو ما ته هغه یاد شو نو ما په هغه تبصره کې دا هم ولیکل چې دا شعر خو لکه دې مرکز نه دی کتلی په کار دا دی چې سړي ته معلومات وي چې دومره غټه دعوت کوي نو هغه مرکز هم ګوري دا شعر لومړی د چا دی نو ما چې په هغه تبصره کې ولیکل هغې کې مورې ما ته څه جګړې مګړې جوړې شوې وې زما په خیال ګذر باچا ناستې دی مونږ په بیا چارسده کې په هغې یو جرګه وکړه په چارسده کې ما هغه ملګرو ته وویل چې یار تا زما لیکلي دي دا خو د متیالله قریشي صاحب شعر دی او ډېره زمانه مخکې زما په خیال چې ډېر څلوېښت کاله مخکې هغوی لیکلی تاسو په نن دی شاه صاحب شاه صابر سره او بیا د هغه سره لانجې کوي خو په عارفانه انداز بیا ډېر د هیلې او امید ډک شعر هم لري لکه ستا د دیدن د فیض عام نه ناامید نه یمه دا شعر زه حیران وم چې زیاتره چې کوم شعرونه ما لیکلي تا هم وویل ما څوک پرېښول زرې د نه پورې تابانې شپې چې نمر د تابانې شي چې نمر ته رسي نو بیا دې شعر پاسې زه څه وخت چې ډېر زیات دا رکړی وم چې زرې چې پالانه کې روان یو دا کټمه رڼا او مور ورله پسترګو کې رانجه په زور یا اوی یو حسین چې په مینو ازمایښت کو اوی یو حسین چې په مینو ازمایښت کو چا زړونه په لاس او چا په زړه لاسونه ونیول یا لږ غوندې ایسار شه چې سپرلې شي په مهرو کې هم کله په دې سیمه داسې ښکلې مېلمانه لګي دا رندانه مستي او شوخي خدای خبر ولې حسینونو قاضانو ته نه ښکاري او د دې دور د غزل دا نماینده شاعر دوی ته په نظر نه ورځي چې د داسې کلامونو څښتن دی څومره خوشبختي ده لیونی ستا کتو لره هره دروازه کې د نمکو سرونه ونیول غیږ کې د وریاض مې عروس کې عروس کې هلال ولیدو یار چې په دوه ګوتو د کمسو سرونه ونیول داسې خلک به مونږ کله نازو دې اتلانو ته به زمونږ کله پام کیږي د مرګ نه پس هو ځکه چې مونږ مرده پرسو ډېره زیاته